ټول نوول خبره خدای دې بالکل يم ډې ټایم واخستل دا تقریبا 2009 او 10 مطلب اي ډي پي سکيمو سو دا مو مطلب ز کوم بلاک لوکیشن او دا مو هغه کې چولې او غنه بعد گورنر ویز غنی ز کوم دی او پرایم منسٹر او پاکستان یوسف رضا ګیلانی په دې کالج کې مو سره ډېر زیات هیلپ کړی دی او غنه علاوه چې څومره فنډ مطلب ایشو شوی دی هغوی طرف نه دا ریلیز شوی دی بیا بدقسمت سره هغه وخت کې ډېر زیات کرائسیز وو یہ کرائسیز وا جنا دا تقریبا 2015 کې چې کله ایف ڈی اے ته ایف ڈی اے ته ویر کړل شو نو هغه نه بعد دې باندې مطلب کوم ټیکه داران دوه درې وټه ټیکه داران او ته خلو هغه نه بعد کار شروع شولو کار کې بیا مطلب دا چې کله به دا مسالہ راتله ریٹس کم وو او کله به مطلب خخته نه راتله کورمې ته نو بیا مو ورته کوششونه وکړو ریټونه مو ورته کم کړو ریټونه نه بعد خخته څه کوم وا اینډ څه کوم اینډ مو ورته بدل کړو بلاک مو کړو بلاک نه بعد دلته څه کوم نږدې سٹون وو دا مو ورته وکړلو خو بیا بدقسمت سره هغه وخت کې څه د لاین آرډر واجې نه رکاوټې وې بیا ته څومره دي کې مطلب دا چې مو خپل ایک سینون اس ڈی گونو سے کم مطلب دارے سے دی کہ محنات وکڑا لو کم تاونی مسارا وکڑا لو دیا گویا ہم دیر مو مشکور یو اور اسی طرح سے مخامخ نے انشاءاللہ دا کیا کم تب دا ہینڈ اوور کی گی ٹیکنیکل کالج تھا اور دا تو اس تپاتے ہی سے دا ٹیکنیکل کالج سے کل مو منظور کر لو نو آگ واقع کے دی کالج بلڈنگ جڑا والو سرا سرا اور باقاعدہ مو کمرشل کالج کے مطلب دارے سے دا پولیٹیکنیکل کالج اسٹارٹ کر لو نو هغه نه نن ورځې د خدای شکر دی د کورم ایجنسۍ تقریبا څه 800 نه زیات وړ کې مطلب دی چې هغوی ورکې ډپلومې حاصل یې کړلې او مختلفو علاقو کې مختلفو ډپارټمنټ کې کار کوي یو ای کې کار کوي او داسې نور ملکونو ته لاړ دي هغوی ته ډېره فایده ورسېدله او دا مو کوشش وو چې مو علاقې کې ټیکنیکل خلک پیدا شي نو انشاءالله مو امید لرو چې یا کم نه بعد کوم ټیکنیکل کالج هلته شفټ شي هغه نه بعد به دی کی باقاعدہ بیٹیک سکم کلاسون دی اب ہم شروع کی گئی اومو سر دا وادام شیوی دے سو دین اب انشاءاللہ مو انجینئرنگ کالج جڑو دی سارا سارا زو خاص کر دی اشلا وزان ٹول قوم ڈیر زیاد شکر گزار ہم سو دی کی زیاد سپورٹ متا دے اگوی قوم مشران و کشران و رکڑے رے اور دازمہ کا سکم آرے پنزک قوم سو تمرا اشلا وزان دے اور لکمن خیل دی او لازر دے او اند سید روای دے نور کای دے ته څومره مشران دی دی په خواخې سره داس مکم تر کړې شی وا چې کې مطلب فری اف کاسټ ته او دې کې څومره نو کرے ان شاء الله راسی انده شلوزون لکمن خېلو د کومونو به او دې سره سره ته اوس کوم تر شی وی ډی پی کی چواله ر پولیټیکنیکل کالج فور گرلز نغه باندې کار روان دی هغه کې مو اوس کوم ان شاء الله لند کوم غه لوکیشن دی مو ورته خیال لري مو کوشش دا اوس دی علاقې کې وشي خو بدقسمت سره دلته لغوندې دوی خپل هم په دې ځمکه باندې مطلب لغوندې ډسپیوټ دی نو دی واجې نه مو هغه ته کراخیلې سایډ ځمکه واخیله او څه مین روډ مور ته خیلی دی نظر په ضرب انشاءالله غنیا کور شروع شي.